السلام علیکم زیم حضرت گل او زما دا خوا کې چې کم تصویر ګورئ دا گل رخسار تر نن تاریخ پورې الله پاک زموږ رزق یو ځای لیکلو او یو ځای م خوړو او د نن ورځې نه پس زموږ نصیبونه جدا جدا شو د گل رخسار خپل نصیب دی زما خپل نصیب دی لکه هغه تاسو پښتنو وایي که نه چې په صفا الفاظو کې ووایه نو په صفا الفاظو کې زه تاسو ته ویم چې مونږ د یو بل نه جدا شو ګلرخسار په دې وخت کې زما دپاره زما د خور معنی لري او زه د ګلرخسار دپاره د ګلرخسار د رور معنی لرم نه زما د هغې سرشته پاتې شوه او نه سرشته شته بله خبره مې دا کوله چې زما یو دوه بچي دي یو محمد باسم ګل او یو عایشه بیبی نو دا ما ورکړي خپلې مور له ګلرخسار بیبی له مې ورکړي نو په دې کې مشرانو فیصله دا کړې وه که چیرې بچي غټ شو ویې چې یاره مونږ پلار له زه خو بې شکه تاله راتلی شي که نه نو دا د مور بچي دی مور سره به وي او بله خبره پکې دا شوې چې دا بچي به د مور سره که کله مور غواړي چې هغه بل واده وکړي لکه کله مور غواړي چې هغه بل واده وکړي نو مشرانو دا فیصله هم کړې چې دا دوه بچي دی حضرت ګل ته واپس کړی شي او کچرې دا وایي چې زه د خپلو بچو ته وخت تېروم نو بالکل دا د دې بچي دی.